أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون بار بار دا خبرا بياني کی بيانات کے خطبوں کے شهد اللہ رب العالمين مونگا دختر بندوی عبادت پر بیدا کریو دیر تاکیب پا انداز کے اللہ فرمائی ندی پیدا کری ما پہریان انسانان مگر دپار ردی چیز ما عبادت کی بندگیو کی اللہ رب العالمین بندگی دا زمونگا یوازینه غرض دی ژوند دی او دا غرض پوره کول به هم باندې فرض دی که مونږ ډېر نور څوک په دنیا کې په دې ژوند کې ډېرې کارنامې وکړو خو چې د الله رب العالمین عبادت پکې نه وي بندګي پکې نه وي نو زمونږ دا ژوند چې کوم دی دا بالکل عبث تیر شو دا ضایع شو بندگی هم په داسې طریقه باندې چې صرف او صرف د الله وکړی شي په هغې کې به ملاوټ نه وي د شرک د الله رب العالمین سره به په هغې کې بل څوک نه شریکولی کېږي اله به بندګي وي که چېرته څه ملاوټ پکې هم وکړی شو دا د سره بندګي نه ده دا عبادت نه دی دا بس په زول کار دی دا وخت ضایع کول دي دا ګناه ګټل دي چې کله مو په هغې کې د الله سره بل څوک شریک کړی شو د عبادت معنا بدایي کوم عبادت چې الله زمونږ د زندګۍ مقصد ګرځولی دی چې په دې کې به مونږ د خپل الله سره هیڅوک نه شریکوو ورنه بیا به عبادت نه وي دا عبادت بس ستا په زړه کې وي په زړه به منې په ژبه به اقرار کې او په دې بدن باندې به هم راولې یا دا ووایه چې مکمل د یعبدون نه مراد څه شی دی د عبادت نه مراد د الله تعالی یووالی دی په دې وجه باندې مفسرین د یعبدون معنا کوي لیوحدونی د دې دپاره چې دوی زما یووالی اومني د الله پیژندلو په یووالي سره دا د ټولو فرایضو واجباتو نه اولنی څیز دی او د ټولو دپاره بنیاد دی د ټولو واجباتو د فرایضو د قبولیت انحصار په دې اولنی څیز باندې دی توحید باندې د الله پیژندل په یووالي سره د الله پیژندل په یووالي سره که چېرته دا خبره پکې نه وي د الله رب العالمین یووالی تا په صحیح طریقې سره ونه منو څومره چې ته په عباداتو کې په منځونو کې په روجو کې په جهادونو کې په حجونو باندې په دې ټولو خبرو باندې خپله زندګي تېره کړې تر مرګ پورې یو زربر ستاره هغه الله ته قبلوي د سره هغه قبلېږي نه هغه مردود دی ځکه چې دا پکې شرط دی د الله رب العالمین وحدانیت توحید دا پکې شرط دی نو الله چې وفرمایل چې ما صرف او صرف تاسو د خپلې بندګۍ لپاره پیدا کړې نو د دې نه تاسو تعبیر کولی شئ چې صرف او صرف ما تاسو د خپل یووالي پیژندو او د یووالي د منلو لپاره پیدا کړې اول واجب على العبيد معرفة الاله بالتوحيد اول فرض په بندګانو باندې څه دي پیژندل د الله تعالی دي د خپل حقيقي معبود پیژندل دي په یووالي سره بالتوحيد نو دا به وایي چې صحیح عقیده دا بنیاد دی د ټولو خبرو لپاره صحیح یعنی عقیده چې دا بنیاد دی بغیر د صحیح عقیدې نه یو عمل هم نه قبلېږي په دې وجه باندې
د کفار و مشرکینو داوی اعمال چې الله فرمایدا برباد دي د قیامت پر ورځ باندې دړ کړی شي د بوار وځول شي د ګرد غبار دې هیڅ اجر ثواب دې ته نه ملاويږي وجه صدا چې سی عقیده پکې نشتا سی عقیده پکې نشتا چې کله دا زمونږ د استړتیا د ټول لپاره بنیاد دې مونږ چې څه کوو د دې لپاره بنیاد دې نو بیا خو عقل مندی دا ده چې انسان دا شی وپېژني سی عقیده وپېژني د ټولو نه ضروري څه شی شو سی عقیده ګران ګران کارونه دي چې تا وکړل خو دا شی پکې نه و نو هغه مردود دي په دې وجه باندې خوش قسمت انسان دا دی چې هغه د ټولو نه اولنی محنت چې دی نو په خپله عقیده باندې وکړي په صحیح عقیده زده کولو باندې د قران او حدیثنا او ټول انبیاء علیهم الصلاة والسلام د دې صحیح عقیدې لپاره رالېږل شوي دي د دې صحیح عقیدې لپاره هغوی رالېږل شوي دي د هغوی اولنی دعوت چې کوم و هغه دې صحیح عقیدې طرف ته و د هغوی چې د قومونو سره اختلافات او جګړې وي هغه دې صحیح عقیدې باندې وي دا بنیادي شی دی د پیغمبرانو دښمنۍ د قومونو سره په دې عقیده باندې صحیح عقیده اوس که زه راولږم چې دا نظر انداز کړم دا شاته وګرځوم او نورو خبرو ته د هغې په مقابله کې ډېر اهمیت ورکړم شپه ورځ د هغې بیان او هغې پرچار او خلکو سره په هغې باندې بحثونه او مخالفتونه او جګړې او توحید نه خبر نه یم د هغې باره کې هیڅ غم نه د خلکو دپاره هم غم نه چېر دی خلکو ته خو اول دا چیز د کول پکار دی لکه دا زمونږ په دعوتونو کې دا کمزوری دي زنګ په دعوت کې کمزوری دا چې مونږ مسایل له زور ډېر زیات ورکو چې هغه رښتینې خبرې دي هغه دې خبرې دي که عقیده دې نه وپېژندلې هغه سره قبلېږي نه نوسیشته خلک یعنی عقیده د ټولو نه بنیادي شی یو کس به د سره به د شرک او د توحید نه خبر نه وي چې شرک څه ته وایي توحید څه ته وایي او مونږ هغه ته دا نورې خبرې کوو دا بالکل الټه خبره ده مونږ چې آبادی شروع کوو د انټرنیټ شروع کوو مونږ دا پیدا د بنیادونو نه شروع کوو دا بالکل لیونتوب ته کی کېم نه چې بنیاد نه دیوال نه راختلی پیلر هغې ته نه راختلی دا آبادی ستا ودري کی نه په دې وجه باندې عقیده پیژندل دا ډېر سخت ضروري دي.